الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. صدق الله مولانا العظيم. سورة القصص 324 نمبر آیت ترجمه دې هر سره په د دین مخ کې دوه آیتونه 22-23 مقصد دا و کې مختصرا دې تاریخ په یو ورځ ونو چې موسی علیه السلام خپل قوت ته ورسېدو نزوانی قوت و برابر شو عقل زیت اور سیدو د په مخ کې یو واقعا و شو چې د هغه واقعي د دوه لانجو د خلاصول هغه کې ډیر زور کاو نو مجبورای نه دا کېپتي په سپانه هوای نو هغه کېپتي سوک سره لاړو پکې تماش فرمایي دا سی با قضا و دا الله فیصل با دا سی وزکر چی دا سوک دا سبب دا قتل ندا منویلیو چی سبب دا اسباب دا قتل تماچه دا توپک دا چاڑه دا خنجر دا غشه دا توره دا اسباب دا قتل دی کچیر با دی بانی وار کرده بی با قزدنو یار ما خو بطور بانی اثر و نکرکاو دیا خو مرش یا یو گولی میویشتو دیا خو مرش ندا اسباب دا قتل دی بعد شو په څوک باندې خو خلکو ډېر بچي خپلوالي دي دا قتل په اراده یې کړي والي نو قتل خطا کې ګناه نشته ده اگر چې یو ملک هغې کې یو قانون جوړ شوی وي یو جرم وي نو ورنه قتل خطا کې الله طرف نه جرم نشته خو بهیې د الله نه مغفرت وغوښت د الله هلته معافي وکړه دې په دې کشمکش کې وو خو بهر حال پته نه وه لګېدله چې چا دا مړی وکړو او خو مړ شو سبا ته بیا هغه بني اسرائیلي یو بل چا سره په لانجه باندې وو او بیا یې ده ته اواز وکړ چې اواز یې ورته وکړو دی ورته غوسه شو خبیثه پرون دې چا سره لانجه وه نو په ما باندې سړی مړ کوم مثال تور باندې نن بیا دا خو ته شریر شر په تا کې ده لانجمن سړی نو چې ور روان شو ده خلاصول کول خو هغه یې بني اسرائیلي دومره سخت ویرېدو ځکه چې موسی علیه السلام جلال مشهور و ده اخیره کې دغه جنالي نو دې چې اوسه کې روان شو نو به زایل ویرې دو هغه ویل اوس نن ته ما قتل لکه څنګه چې پرون دې قبطي قتل کړ نو دا خبره قبطي واره ده اوس لاړو دغه قتلون نو دغه تر خپل سوال کول لاړو چې ګوره پرون قتل موسی کړی ده نو مشوره شوري شو چې موسی را پیدا کړي چې سی وکړو چې قتل یې ګوره دې بدل کړي چې سهار شو نو کدی دې خار نه یو کس وو موسیٰ علیہ السلام تا پمنٹا باندے را گئے اگا یا فرعون ترزوی ہو یا یو بل پر قتیانا قتیانا کی یو مسلمان ہو یو رجل مؤمن ہو اگا را گئے وے گو رئے تا دا مرگ منصوبہ جو رشوی دا لہادا تا دا دیجے نا لاشا نتا قتلی گئے نو بے موسیٰ علیہ السلام کو یو دا سی جن تدکڑا و شاہی جن تدکڑا و شاہی محل کی یو خوراکون نا و نور سی دا زندگی نا سی خامتا د سهولت وه نو دته ډېر خوف میلاو شو ویرېدو وی ویل اوس به زه کوم مخاطبه په هر حال اراده یې وکړه مدین طرف ته اراده وکړه اراده یې مدین طرف ته وکړه نو الله نه مدد وغوښتو الله نه باندې روان شو اگر چې لس ورځې مزل ډېر شه وایي چې کله دې هغه قوي ته رسېدو نه مدین قوي ته بس واقعا دغسې وه نجلۍ روان شو لاره کې د خوراک څښاک نو ځان ته رسه نه وو بس دا جیت به اوبه میلاو شو نور به پاڼو باندې خپل وخت تېراو او دا مزل یې وکړو بیا چې ډېره شو رسېدو هلته بالکل ده باندې د لوږې تندې بالکل آثار ښکاره کېده لوږې تنګې چې نو سړی داسې ډېر تعقیب معلومېږي نو آثار مې معلومېده چې ویې کتل نو بعضې داسې دوش
کلی بیزی و چې هغه لرې ولاړې وي نور ټولو خلکو د هغې بوی باندې دا کلی بیزی اوبه کولې بل چې داسې اوبه وې نه نو دې یې وکتل چې هغه زنانه ولاړې وي تاسو ولې کې دی بیزی نه اوبه کوئ په دې بوی باندې چونکې مونږ زنانه ذاتو یو خو دې کې مونږ بالټې نه شو راویستې بده خبره ده بل مونږ دې سره زورونه نه شو کولی دا سړي دی مونږ ښځې دوی چې کله خپلې کلی بیزی ښه اوبه کړي نو هغه نه پس بیا مونږ ولو یو دا واقعه ده چې بیا موسی علیه السلام راغی او بس زه دوی کې زه تاسو ته اوبه کوم نو بس بالټي راونیولې او بس ډکولې او دوی ګڼې بیزو ته ورکولې او یا دې ښځې نه یې پوښتنه وکړه چې دې اوبو نه علاوه بل چېرته اوبه شته زنانه ورته جواب بل چېرته اوبه شته دي خو په هغې په سر باندې دومره غټه تیکه پرته ده چې په لسګونو سړي نه شي راوچته بیا چېرته ده بیا دلته ده په سر باندې یو غټه تیکه پرته وه ته په یو لس باندې راواغسته نو موسی علیه السلام دا کار وکړ واپس لاړو یو سوري ته کېنم ځکه ستړی شو بیا هلته وږی تکی و او ډېر سخت ستړی و نو دا کله چې د نه دا دوه جنکیا نه لاړې دا د شعیب علیه السلام څه و لویانې وي دا مدین څوک و مدین دا لمسی د ابراهیم علیه السلام ددې لمسی په نوم باندې دا ځای مشهور و مدین دا د ابراهیم علیه السلام لمسی و نو شعیب علیه السلام هم د ده په نسل کې را روان شعیب علیه السلام ځکه جالوس به واقعا د دې سره تړلې نو چې کله پلار پوښتنه ترې وکړه تاسو خو وختي راځو که خو مثال تر ماښام ماښام راځي نو خو وختي راغلې تاسو خو همیشه دپاره روستو کلې اوبه کوئ نو وایي داسې یو سړی و نو هغې موږ ته ویل تاسو ولې ولاړې موږ ته ویل چې موږ پلار ضعیفه ده نورې څه ونه ویله د دې نه ورته موسی علیه السلام ته معلومه شوه چې کنې دا واده کړې نه دي او نور یې نشته ده ځکه چې دې پلار حواله ورکړه و ابونا شیخ کبیر زموږ پلار بوډا ده موږ د مجبورۍ ده ځکه چې دوی پلار سره پوښتنه وکړه چې دا خو د ښځو کار نه ده دا خو د سړو کار ده همیشه دپاره ښځو خپل کار وي د سړو خپل کار وي اوس خو خبره الټه ده داسې وخت ده هغه وخت کې ښځو به د خپل کار د کور کار و د سړو کار و د ټول نو تاسو ولې کوئ نو دوی حواله ورکړي چې موږ پلار چې کوم نه هغه بوډا ده دا کار نشي کوو موږ د مجبورۍ نه کوو موسی علیه السلام ته پته ولګېدله چې نه واده کړې دي او نه یې ورور شته ده بهرحال دوی ورته اوبه کړلې نو چې کله لاړو پلار ته دا واقعه تېره کړه پلار ورته دا سړی راوتلې دا سړی چې کله راوستو نو یوې جوړې ورپسې راولېږله دومره په حیا کې وه دومره په حیا کې ځکه چې عمر هم په خپل دور کې وایي چې حیا خو هغه وه چې د شعیب علیه السلام لوریانو کړې وه لکه د نن سوا په شان حیا ده او د صحابو په شان حیا چا چا کې وه خو دې هم د دې شعیب علیه السلام د لوریانو حیا مثال ورکوي د هغه مثال ورکوي نو کېدی شي د صحابو په شان په وخت کې چېرته چا لاس ښکاره کېدو هغې وویل دومره پټه وه دومره پټه چې د دې بالکل د قدم تللو سره دا ادان معلوم کېدل چې خپل چېرته لاس چېرته ده څیرو دومره قدر سترګې ښکاره وې چې دې هغه خپل ځای ته ورسېدی شو نو بهرحال وې تاسو یې راولې وې ته راشه او د دې چې تا موږ ته ګډې بیزې اوبه کړې د دغې مزدوري ته میلاو شي نو ته خو په دې ځای کې روان نه شو چې کنه مزدوري ته میلاو شي ځکه چې کله دې ورسېدل نو دا د ماښام روټۍ ټیم و شعیب علیه السلام روټۍ ته ناست نو دی چې کله ورغی ویل زه روټۍ ته ویل زه خو روټۍ ته مرم دوی خو نور ورته ویلو چې تا ته مزدوري درکړي نو جوړ دی وایي چې مزدوري کې ما ته روټۍ راکړي نو زه خو هغې شي مزدوري نه غواړم انا کې ښه وږی تکی وم ګوره تا ته پته شته چې مونږ ته دغه مېلمستوب د خپل نیکه نه میراث پاته ده شعیب علیه السلام نیکه یې څوک و ابراهیم علیه السلام ابراهیم علیه السلام په مېلمنوالۍ دومره مشهور دومره مشهور چې عام مېلمه ته به ده سیاله نو ویې تا ته پته شته چې مونږ دا په میراث کې پاته ده ویسو دا مېلمستوب ګوره ته زموږ مېلمه یې چې څوک ته نشته دي ما ته لورا دې ویله چې یو بوټي لاندې ودرېد نور څوک یې نه اوس اجنبي سړی و د دې علاقې خو نه یم نو بیا یې روټۍ ته زه کېنم خو د هغې په اجر نه نه زموږ خپل مېلمستوب ده راشه ته مېلمه یې نو
عربي وشروع قرلا نبي بخنا ونوكلا يتسن نراغل نتوى قص عليه القصص نسر نور تخبر شريكلا ما باندا دا تیر شو ما باندا دا تیر شو ما یو چپتی قدر لانه و شو بیرا پسې شو خلق او زران ما هغه نه مصر نه اتور دي سفر کړه ما څه کولی سکلی نه دي بلاره کې پانو باندې گزاره کړه او زدا تر اورش تر زمان تر اورش بهر دې نور دور کړه او ابو نا شیخ ته بنا مو پرمیلو فسقالهما نسی اکرلی او بای ورکلی دوارو تا سمت والله یزلی یعنی دیکھر دو بیزو تا او ورکلی بے لاد یو سوری تا ودری دو فقال ربی انی وی فرمائل ربی اے رب زما انی بیشکز بما حقا انزل تا جتنا زلوی ایلی پما بانی انی ما تا چسر آکای من خیر اندس دا رزقنا فقیر زدیر محتاج ما نخده نخصوار دلو گیتا که کبو لیچی مخلوق نه او به مخلوق هغه وخت چې ګرته مرګ مسره دی دنیا سوال نه مر کولای شي چې یار ماته روغ نه کړي څه کوي ما نو دا خو د الله نه سوال نه نه کوي کوي نه بیا به سوال کوي نو دا خو الله نه ګرځتا چې ته ما د سنا ځل کې د ډیر محتاج ما نو دا دعای و وکړل نو به الله پاک رزق ورزق ورکو او سخره پیغمبر ورکو او خله د پیغمبر لور ورکلا او تو پرګټي بيزي ورکلې د سوال یې کړو سوال الله نو کې والله قبول کړي بیا به دې کې څه نو مين خیر به شک از چې هغه خیر نه چې دې ما ترکه فقیر زده ټول شي محتاج ما فجاءت هو احداهما نوراغه دتا څوک احداهما د عبادت ولورانو نه ولور تنالا تمشي على استحياء تمشي یعنی چې راتګه کاو الست حیا ډیر په حیا سره هر څه پټ کړیو قالت ویویلا دته ان ابي بشک پلار زما یدعوک غاری تعالی لیجزیک اجر چې ته بدله در کی تا اجر ما سقای تلنا هغه اجر مزدوری چې تا مونږ ته کړی بیزی او پکړی نو ته خو دې نه را اراده وکړې کړه دا شه نه مونږ ما ولهذا النبي ما جاء وسلمت خوشي وجدت لار خوشم كان فلما جاءهم اظهر كلا چراغه دي شعيب عليه السلام تا وقص عليه القصص او تفصيل بيسه اور تبعات ما داتي فر شعيب عليه السلام تو فرمائل او ست دا عقيد سرحدات نه بهر بالکل بي فکر او سر نجوت من القوم الظالم لا تخف وي فرمائل بالکل ما يري غدا يرب كوا چې کنه فرعون بتا پس دلته فوج راولي دغه فوج دلته لا تخاف خوف مكوا نجوتا تا نجات من ده من القوم الظالمين القوم ده ظالمان ده كفرون ده القوم ده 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 ما بوجه بانده دي اويا زر ما شما قدر او با انسائل و سر دم رد من قول دم رد جاتيا و سر قول ده ده قوم الظالمان تا ده الله نجات در قالت احداهما يا ابتي اولا يود دي دوراننا يا ابتي ابلار جان زمان زمونگا استجیرهو اونی سا دے با مزدوری باندے زکر چی دوی پا دی طلب کیوں پلوران ادا نکوالا خو مجبوری وا ہر سا خو مزدور کوئی نشی استجیرهو اونی سا دلر پا مزدوری باندے چی تا اسی وای چی یارا یو مزدور نیسم یو مزدور نیسم دینا بل بہتر مزدور بنشی ملا ولی ان خیر من بیشک بهتر ده هغه چانه چې ته مزدور نیستې ایست اجر ته ته مزدور نیستې دا القوی الامین دا قوی هم ده او دا امین ده نو موږ دې تفسیر مخکې کړو او دلته بل تفسیر ده ان دا د دغ کار اهل ده او امانتدار ده ځکه چې دا ته په کور ته تلل راتلل به کېږي ګډو بیزو پس به تل راتلل کېږي نو چې دې امانتدار نه وي خیانت وکړي په کور کې د نظر خیانت وکړي او نو بیا خانه ده ځکه خو ته مزدور نیسې نه او قوي هم ده ځکه چې د ګډو بیزو د سرولو اهل ده دا داسې مطلب ده لکه تا ته ضرورت وي د ګلکار او تراولې ترکان نو اوس دا دې اهل نه ده دا قوي په معنا دا ده چې د دې اهل لري ته یو ملازم نیسې او ته غواړې حساب دپاره چې ما دفتر کې حساب وکړي او دې داسې وي چې بالکل حساب په دودیم نه پوهېږي دا دې اهل نه دغه قوت په دکې نشته دغه استعداد په دکې نشته ده ځکه وي حکومت ته هغه کسان چې دوی ته وایي چې تاسو نوکران واخلي د حکومت ضرورت دپاره نو دې څه وکړي په سفارش کې واخلي دغه اهل نه وي او بیې واخلي په سفارش کې پیسو باندې دا ټول خیانت ده نو قوي مطلب دا ده چې یو کم شي دپاره کم سړی برابر وي او د
ته بل شی واخلي نو دا د دې صلاحیت نه پکې نه وي نو ورته ویله ته کې دا صلاحیت شته چې کوم شي پاره ته مزدور نیسي او امین ده نو دې ورته وایي صلیم علیه السلام پوښتنه نه وکړه دی چې دا تاسو ته قوت څه معلوم شو او تاسو ته امانت څه معلوم شو نو هغه واقعې د کاڼې د تیږې ورته تېره کړله چې کوې نه تیږې چې کوم د لسو کتانو شو د په یو لاسو شاته کړه دا خو قوت وه نو دی به خامخا کړې په دې به ښه په ارام اوبه کولی شي اوبه ورکولی شي او دویم دا ده چې تا زه ولېږلم هغه لور ته وایي تا زه ولېږلم نو زه خو راتلم ځکه چې ته خو د دې نه وکتله زه مخکې عمرده نو هوا راغله او زما دې د دې جامو یو حصه یې اوچته کړله نو دې دومره ډایرک باندې اواز وکړ ته ما نه رستو شه ما ته هم احساس وشو چې د ګیټې نه بره دې زما ښکاره شو او د نظر ولګېده نو ډایرک ما ته ویل ته رستو شه او ما ته د شانه ما ته معلومات راکوه چې داسې ده او داسې ده نو د دې ځای پورې زه د پسې شاته راغلی یم نو امین هم نه چې دومره کېده د امات نه کار واغسته نو نور به ته کې دیان او امات به وي نو شعیب علیه السلام چې کله دا خبرې واورېدې نو ډېر متاثره شو قال اني اريد مزدوری کې نو زه به تا د دې دوو لوریانو کې یوه لور په نکاح درکوم خو مهر به شوي ته ما سره اته کاره مزدوري کې دې نه علماو دومره مسایل راویستي دومره مسایل چې وایي یو خو دا ده چې کله زنانه وخت ورسي زنانه وخت ورسي بیا به یې خامخا ودی که د پیغمبر لور ولیدي او دا زنانه د ودولو ده که د پیغمبر لور ولیدي نو کینی به نه او دویم دا ده چې په خپلې خولې باندې چې چا لور چې پیغله شي او کفر ته میلاو شو نو پلار دې عیب نه ګڼي چې کنې زه به ته خپل لور چا ته دعوت ورکړم چې یاره دا مالور سره ته واده وکړه ځکه شعیب علیه السلام نه څوک زیاتې عزتمن وو د هغې لورۍ نه څوک زیاتې عزتمن او حیادارې وي هغې خپله ورته وویل زه دو کې تا یو لور سره زه څه کوم نکاح کول غواړم عمر رضی الله عنه لور چې کله کونډه شوه د هغې خاوند شهید شو ته دا خپل حفصه بيبي چې کومه پیدا او بکر صدیق هغه ته وړاندې کړه د ما لور عیدت پوره شوې ده او زه غواړم چې چاته په نکاح هم ته بهتره یې نو عمر او بکر صدیق هغه چوپ شو بیا یې لاړو عمر نه ته پیش کړه نو عمر نه عثمان غنی رضی الله عنه عثمان غنی رضی الله عنه ورته ویل زه دې وخت کې رقیه بيبي وفات شوې وه نو ډېر غمجن وم نو ته یې په لحاظ د بل واده اراده نه لرم غم وبه نو بیا خفه شو نو د پاک سلطان ته چې کله راغی وایي ما خو د دې دواړو شکایت وکړه ما بکر ته وویله ما هم هغه ته وویل دواړو داسې ناامیده ونه کړه ما وتله چې عمره تا لور دپاره به د ابوبکر نه زیات ښه سړی میلاو شي پوه شي که نه او عثمان غنی رانه ته به د تا لور نه زیاته ښه بیبي میلاو شي عثمان غنی نه ته خپل بی بی ورک لور ورک کوم می کلسوم ته یم لور ورکړه رقیه چې کله وفاشه نو هم می کلسوم ورکړه او د ته لور د پاره او د پښتن په خپل باندې خاون وګرځي دا نو یې په خپل خولې باندې لور د پاره چې کول خاون وختو دا صاحب نو نو تاسو به چې